ګرانو مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مینوالو شاجګل سباون یم د یوټیوب چینل رڼا سباون ټي وي په شیشه تاسو ته مخاطب یو. سلامونه مو قبول کړئ. دا پروګرام نوم دی مختلف شعرونه. نو د دې ځوانانو نو پکې مختلف شعرونه اورو. دا ګرانو مینوالو ته ډالۍ ته قدرتي ښکلې سنګار کې ښکلې نه ښکاري. ته قدرتي ښکلې سنګار کې ښکلې نه ښکاري. ژوند کوه په کلي کې په ښار کې ښکلې نه ښکاري. مهرباني. او ته د کور ښایست یې دیوالونه په تا ښه ښکاري. ته د کور ښایست یې دیوالونه په تا ښه ښکاري. مزه یو خوا بل خوا ته په لار کې ښکلې نه ښکاري. مهرباني. او تا باندې آباد د زړه دنیا زما ګورې. تا باندې آباد د زړه دنیا زما ګورې. مست نازنینې په انکار کې ښکلې نه ښکاري. تا باندې آباد د زړه دنیا زما ګورې. تا باندې آباد د زړه دنیا زما ګورې. مست نازنینې په انکار کې ښکلې نه ښکاري. مګر زه په غرونو کې ټپې مکړه شپونکې بکړي. مګر زه په غرونو کې ټپې مکړه شپونکې بکړي. یې د حیا ډکه یک هزار کې ښکلې نه ښکاري. مهرباني. منه د مور پلار خپل خواښې سخر نور خاندان واړه. منه د مور پلار خپل خواښې سخر نور خاندان واړه. جنگ جګړې مکړه په دې کار کې ښکلې نه ښکاري. وایي سباون د کور ماحول لکه جنت کړه جوړ. وایي شاجي ګل د کور ماحول لکه جنت کړه جوړ. هر وخت د شر شور په انتظار کې ښکلې نه ښکاري. د ملګرو ځوانانو نه او شعرونه اورو. د عبدالولي نه یو څو شعرونه اورو. چې نن ستا سبا د بل شمۍ وینه. چې نن ستا سبا د بل شمۍ وینه. کې د سرو زرو درشل شمۍ وینه. چې په ننګ او په ناموس کې دې مل نشي. چې په ننګ او په ناموس کې دې مل نشي. که هزار ځلې د خپل شمۍ. چې په ننګ او په ناموس کې دې مل نشي. که هزار ځلې د خپل شمۍ وینه. او چې د ډمې غونتې هر چا سره خاندي. چې د ډمې غونتې هر چا سره خاندي. که ښایسته لکه د ګل شمۍ. او چې عزت دې پکې نه وي ای ملنګه. چې عزت دې پکې نه وي ای ملنګه. که وطن دې خاص کابل شمۍ وینه. چې عزت دې پکې نه وي ای ملنګه. که وطن دې خاص کابل شمۍ وینه. ډېر ښه. مینوالو د علي شاه نه څو شعرونه اورو. د اوښکو په سیلاب باندې مخ کندې ګرځوه. د اوښکو په سیلاب باندې مخ کندې ګرځوه. خو نښې د بېلتون پکې څرګندې ګرځوه. وایي چې ستا د ښایست پړق او زما مینه پکې ښکاري. چې ستا د ښایست پړق او زما مینه پکې ښکاري. دا سرې جامې دې دغسې پیوندې ګرځوه. ډاکټر صاحب دا آخري شعر دی پکې. دا آخري شعر دی پکې. دا تا چې د جواد د لاس د نښو نه توبه کړه. بیا دغسې خالي خالي مړوندې ګرځوه. بل شعر. دا تا چې د جواد د لاس د نښو نه توبه کړه. بیا دغسې خالي خالي مړوندې ګرځوه. بل شعر دی جی چې په سترګو مې لیدلې سترګې ستا دي. چې په سترګو مې لیدلې سترګې ستا دي. دا منم چې ډېرې ښکلې سترګې ستا دي. بل ته مه ګوره جانانه خفه کېږم. ما په ځان پسې لیکلې سترګې ستا دي. هر سبا مې په چمن کې تالاش مه کړه. زه خزان وهلی ګل یم کله چرته او کله چرته. وادي که د راتلو در یادېدې څومره به ښه وې. وادي که د راتلو در یادېدې څومره به ښه وې. اشنا کله ناکله که راتلې څومره به ښه وې. مهرباني. دې که د راتلو در یادېدې څومره به ښه وې. اشنا کله ناکله که راتلې څومره به ښه وې. او مننه کښېنه په منه.
واده په خپله وکړې او په خپله یې کړې ماته واده په خپله وکړې او په خپله یې کړې ماته په ټکي د وادي که ته پوهېدې څومره به ښه وې مهرباني ستا یاد کې لکه شمع ولیکېږم انتظار کې ستا یاد کې لکه شمع ولیکېږم انتظار کې که ته لکه پتنګ را رسېدې څومره مهرباني ستا یاد کې لکه شمع ولیکېږم انتظار کې که ته لکه پتنګ را رسېدې څومره به ښه مننه او معروف شاه ته ډالۍ نجیب الله او خفه یم په دې مترمنځ فاصلې ډېرې خفه یم په دې مترمنځ فاصلې ډېرې که خوا کې راسه یو ځای اوسېدې څومره به ښه وې ستا یاد کې لکه شمع ولیکېږم انتظار کې که ته لکه پتنګ را رسېدې څومره به ښه وې مننه نفرت نه خدای دپاره تل نفرت کوئ علمه نفرت نه خدای دپاره تل نفرت کوئ علمه د یو بل سره مینه محبت کوئ علمه مهرباني نه خدای دپاره تل نفرت کوئ علمه د یو بل سره مینه محبت کوئ علمه او ادبار ورباندې نشته پانی ژوند پانی دنیا ده ادبار ورباندې نشته پانی ژوند پانی دنیا ده د مشر کشر لوی واړه عزت کوئ علمه مهرباني او ادبار ورباندې نشته پانی ژوند پانی دنیا ده د مشر کشر لوی واړه عزت کوئ علمه د یو بل سره مینه محبت کوئ علمه او پردو خپلو خپلوانو د دنیا خیر پناه ده پردو خپلو خپلوانو د دنیا خیر پناه ده ژوندون په دې دنیا کې د الفت کوئ علمه د یو بل سره مینه محبت کوئ په نیت کې د یو بل دپاره مه راولئ هیڅ په نیت کې د یو بل دپاره مه راولئ هیڅ ښېګړه بې لالچه په نیک نیت کوئ علمه د یو بل سره مینه محبت کوئ علمه نوم مې سوزاکی دی وایي نوم مې سوزاکی دی د کډو نه مې نفرت دی او خوښ مې هلکان دي جینکو نه مې نفرت د سترګو جنگ د شونډو رنګ د زلفو ټال پیژنو د سترګو جنگ د شونډو رنګ د زلفو ټال پیژنو او موږ د ښکلو هر ادا او هر یو چال پیژنو د سترګو جنگ د شونډو رنګ د زلفو ټال پیژنو موږ د ښکلو هر ادا او هر یو چال پیژنو او موږ د ښار د یارانو په نښو څه پوهېږو موږ د ښار د یارانو په نښو څه پوهېږو موږ کلیوال خو د لاس نښې یو رومال پیژنو وایي سترګې به وانړم ستا د سترګو د جنګونو نه وایي سترګې به وانړم ستا د سترګو د جنګونو نه وینې مې څاڅي د زړګي د پرهارونو